Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear students. Nan zamun kam tapi chikam de aga ectocarpus de. Chi ectocarpus chikam de dagi manga taxonomic ya plant systematic position uguru. No, the division chikam de aga phyophyta da dagashi order chikam de isogenerity de. او دا کلاسو او آرڈر چکم دی آغا اکٹو کارپیلز دی دا شانتی فیملی چکم دا اکٹو کارپیسز دی او جینیس چکم دی آغا اکٹو کارپس دی دا شانتی من دا دی اکرنسو آیو چی آیا اکٹو کارپس چکم دی دا کمز کی موجود جو ان ویچ انوارمنٹ دی آر پریزنٹ سی دا اکرنس منگ او آیو چی دا میرائن واٹر دی او براون ایل جی دی براون ایل جی مطلب سی دا اکٹو کارپس دی او زیاتر چکم دی آل اور دا ورلڈ چکم دی پا کولڈ واٹر کی دا سدی دا موجود دی ایکٹو کارپس ہو زینی سپیشیز چکم دی آغا بین ریفورٹیڈ اکر ان پریش واٹر چی سی چکم دی آغا پسی پا پریش واٹر کی ہم موجود دی دا غشان تی وچی سب پلان چکم دی یا گرو اٹیج تو دا راک سا چکم دی آغا دا راک سر اٹیج دی سا چکم دی آغا دا سٹون سر چکم دی اٹیج دی صحیح دا سچ کم دی دا پلانٹ گرو اٹیچ ٹو دا راک اینڈ سٹون دی دغ شان دی سچ کم دی آغا ایپیفیٹک دی مطلب دا دے ایپیفائٹس چی دا چکم دی دا ایل جی ایپیفائٹ مطلب دا دے چی دغ پلانٹ چکم دی ادر پلانٹ چکم دی آغا موجودی صحیح دا دغ شان تی منگا ایپیفائٹک ہوئی لکا لیمینیریا شوا فیوکیلز واخ لئی دا لیمینیریا او فیوکیل چکم دا ایپیفیٹک تی سی یا ایپیفائٹ تی زکا چی دو چکم دی which have frozen in other plant are called epiphyte صحیح دا دغشان تی منگ endophytic ہوئی endophytic مطلب چکم دی ندا سے insert the other plant صحیح دا چی آ چکم دی سا دی insert چکم دی دن موجود دی سا دی تولی شی endophytic صحیح دا سا چکم دی آغا دا fish چکم دی آغا فا fin skim چکم دی آغا موجود دی دغشان تاس دا پا نظر با اندار diagram رازی نو دا چی کم دی دا سر دا براون ایل جی دا زکان چی ایک تو کارپس چی کم دی آغا براون ایل جی چی کم دا دی تمنگم ہم ویلے شو زکر چی دا دی کلر چی کم دی آغا براون یہ سعی دا دا شان پا دی بل ڈایگرام کی تاس تو ہم پا نظر رازی لکت دا تاس و آخر دام سا دی دا یو براون ایل جی دا او دی دا سر دا ایک تو کارپس دی نو منگ دا دی اکرنس وی اکرنس مطلب دا دی ان ویچ انوارمنٹ دی آر پریزنٹ لکہ منگوی جس سے چکم دی زیاد تر آل اپ دا ورڈ چکم دی پا کولڈ وارٹر کی دی سپا پریش وارٹر کی دی در دیسوی دی اکرنس چی ان ویچ دی انوارمنٹ آر پریزن دیتا سوی دی دا اکرنس دی سی دا دا اکٹو کارپس وس منگو دا دی سٹرکچر سٹرکچر یا پلان باڈی دا اکٹو کارپس وایو سی دا چی آیا دا اکٹو کارپس چکم دی یا دا دی تیلس یا پلان باڈی چکم دا نو آغا اس پا منگا وایو نو سو چی دا تیلس کانسسٹ آف برانچ یونی سیلیلیٹ یونی سیلیلیٹ مطلب دا دے چی اونلی ا سنگل رو یا کمپوز آف سنگل لیئر صحیح دا دغشان تی منگا تاس تو ہوئی چی دیر آر ٹو ٹائپ آف فیلمنٹس دی یا دا دی تیلس چکم دے یا دا پلانٹ باڈی چکم دا آغا دا دی وفارٹس دی یو پروسٹیٹ دے بل چکم دے ایریکٹ فیلمنٹ دے یا دی تمنگا پروجیکٹنگ سسٹم ہم ویلے شو منگا ہوئی چی دا چکم دی برانچ دی سا چکم دی فیلمنٹس دی یونی سیلیلیٹ کمپوزڈ آف سنگل سیلز دی صحیح دا دغشان تی اس پا منگا وایو دی پروسٹیٹ فیلمنٹ چی آیا پروسٹیٹ فیلمنٹ ستا ویلے شی نو دا پروسٹیٹ سسٹم کریفین پا دی کیا سفٹیٹ دی صحیح دا سفٹیٹ مطلب یا سفٹیٹ مطلب دا دے لگا منگا تاس تو ہوا ہے لگا بدی کی سفٹا دی لگے دیسے مختلف قسم کی بدی کی دیسے ہونتے سفٹا دی نیتے سو دیتے سفٹیٹ دی صحیح دا دغشان تی دا چکم دی ارگولر برانچ پیلیمنٹس دی صحیح دا بدی کی چکم دی مختلف قسم برانچون تی چکم دی اغا راوتی دی صحیح دا لگا دیسے مختلف قسم کی برانچز چکم دی دا دینا راوچن دی تصور دا چکم دی ارگولر برانچ دی یا اٹیچ چو دا سبسٹریٹم صحیح دا یا ویت دا ہیلپ آف رائزوئڈ دا سا دی دلتا دا لیر دے پا دی کی ڈائیگرام کے خیر پا نظر رہا ہے نرازی منگو تاصل دا ڈائیگرام شو کو چی دا سا دی دی طویل شی سبسٹریٹ صحیح دا دی تصور شی سبسٹریٹ یا سبسٹریٹم دا
د دین لاندې چې کوم باډي اټیج وي نو هغه دا کوم باډي د هغه پروسټیټ فلمنټس دي یا دی ډایګرام کې تاسو ته په نظر راځي ود د هیلپ آف رایزایډ دی دای دا سټرکچر چې کوم دی داسې دا پروسټیټ فلمنټس دي صحیح دا دي دسر دی پروسټیټ فلمنټ دا چې کوم دی اټیج دی د سبسټریټ هم دي کې سبسټریټ هم زر داسې اټیج دي یا دا واخلی داسې دي دا پروسټیټ فلمنټ دي صحیح دا خو بیا وایي چې ان دا اپیفیټک سپیشیز دیز اوکیشنری ڈیفینیٹریٹ دا ہاس صحیح دا دا مختلف قسم کی تاسو بری دری دا پروسٹیٹ سسٹم دے دا مختلف قسم کی ہاس تجم دے اٹیج لگا راک شو یا مختلف قسم بل فلانٹ شو دیتا مختلف قسم یا دا سے دی وہی دغا پروسٹیٹ فلمنٹ دے دی دا باڈی چکم دے دو نے جوڑ شو یو پروسٹیٹ دے یو پروجیکٹن یا دا ایریکٹ فلمنٹس دی چی دا پری پلوٹنگ دی اور پری پلوٹنگ چکم دی پائی کی پورلی ڈیولپ چپائی کی منگو وی چی پائی کی چکم دے سو مختلف قسم کی سبسٹریٹم تا اٹیج نہیں دا سی دی دا پری پلوٹنگ گی نو دا ولنی چکم دے منگو وی دا سی پروسٹیٹ سسٹم تا سنگ تا پا ڈائیگرام کی شو کو چی دا سی دے دا چکم دے پروسٹیٹ سسٹم دے دا مختلف قسم سبسٹریٹم دے اور دا شانتی شیپ شانتی دی تصویل شی دی تویل شی پروسٹیٹ سسٹم اور بل چکم دے پروجیکٹنگ پروجیکٹنگ دا پروجیکٹنگ سسٹم دے دی تصویر شی دا پروجیکٹنگ نو تاست منگا وخا چی دا لفاظ چکم دے دا سے دا پروجیکٹنگ سسٹم دے دا پروجیکٹنگ سسٹم دے اور دا لان چکم دے دا پروسٹیٹ سسٹم دے نو منگا پروسٹیٹ سسٹم ہوئے اس پا منگا وایو چی پروجیکٹنگ سسٹم ستویر شی صحیح دا دا پروجیکٹنگ سسٹم دے دا تاس پا نظر راضی داس دی دا پروجیکٹنگ سسٹم دے وہ دا پروجیکٹنگ سسٹم آرائز پرام دا پروسٹیٹ سسٹم وہ تاس تو پتہ دا چی پروجیکٹنگ سسٹم چکم دے لاول چکم دے دا بس پروسٹیٹ سسٹم بھائی تدینا پس چکم دے آرائز کی دس ویلے شی تو پروجیکٹنگ سسٹم ویلے شی کانسسٹ آف ویل برانچ پدی کی سی دی برانچز دی تس پم مختلف قسم نظر رائے دا سی دی برانچ ویل برانچز دی پدی کی پدی کی ویل برانچ چکم دے اغا ڈیولپ دغ شانتی وی دا برانچ از دا لیٹر ان ایچ برانچ ارائز بینیت دا سیپٹا تاس دا وی چی کم برانچ چکم دے اغا ارینج کی گی نو دا بسائی بٹوین دا سیل کراس وال آر نان سیپٹیڈ سیپٹا یا سیپٹینڈ صحیح شو دغ شانتی تاس تو اس وی چی کم منگا ہوئے چی کم برانچ چکم دے اگر رینج کی گی آبا سی برانچ چکم آرائے بینیٹ دا سپٹا لکھا منگا تاس دلتا خونے در کرن دا ڈائیگرام واخرو سی دا دلتا چکم دے دا کراس والی نو دیزین چکم دے برانچ بینیٹ دا سپٹا دا مختلف قسم کی سپٹا دی دا دیزین چکم دے برانچ چکم دے آغا بس کی گی ایرائز کی گی دیتا سویلے شی دیتا ویلے شی سو دی تویل شی سیپٹا دی مختلف قسم کی دا کراس وال دی تویل شی سیپٹا یا سیپٹم و تویل شی بٹوین دا کراس وال اور نان لگ دا مختلف قسم کی تاس تو منگا بل ڈائیگرام شو کو دا مختلف قسم کی وہ سٹرکچر دے پدی کی مختلف قسم کی سیفٹیٹی یا کراس وال دی دا دی زین چکم دے سکے بینیٹ لاندی دے دی ویخ کمزین دا سپٹیٹ چکم دے دا دین چکم دے برانچ چکم دے اغبا ایرائز کی گی جیسے انتی برانچ پر سکی گی دا دینا ارینج کی گی دیتا صحیح دا بیا سوئی چی دا مین ایکسس دا برانچ دا پروجیکٹنگ سسٹم آر یونیسیلیٹ مطلب دا دے یونیسیلیٹ چی سیل جوائن اینڈ ٹو ان اے سنگل سیریز صحیح دا یا کمپوز دا سنگل سیل لیئر آر کالڈ یونیسیلیٹ صحیح دا دغه شانتی منګه تاسو ته دو سیستم چې کوم دی هغه چې د دې تیلس چې کوم دی یو پروسټیټ فلمنټس دی او بل چې کوم دی هغه پروجیکټنګ سیستم دی صحیح ده دا لاندې چې کوم دی پروجیکټنګ دا پروسټیټ سیستم دی او دا لپاس چې کوم دی دا سه د ایرک سیستم یا چې کوم دی پروجیکټنګ سیستم وته ویل شي صحیح ده دغه شانتی اوس په موږ د سیل سټرکچر چې د اکټو کارپس چې کوم دی د دې د سیل سٹرکچر چکم دے اغا دا سن جوڑ شید دی سیل سٹرکچر منگو سو اگورو صحیح دا دغ شانتی منگو اگورو چی دا سیل آر سمال بائی سلنڈریکل بائی ریکٹینگولر یونی سیلیٹ چکم دے منگ بار بار وایو چی سنگل رو بائی صحیح دا دغ شانتی دا منتا پتہ دا چی دا دریو لیر نا جوڑ لے صحیح دا دغ سیل وال
نو د دې کې چې کوم دی انر چې کوم دی هغه بس انر سلور لیر ان د آؤٹر پیکٹنگ لیر نه چې کوم دی دا بس دا به جوړ شوی دغه شان دی موسٹ چې کوم دی د سلوال چې کوم دی هغه د آؤٹر لیر چې کوم دی ایلنجیک ایسڈ چې کوم دی صحیح ده دغه شان د ریزرو فوډ مټیریل چې کوم دی هغه لیمینیریل سٹارچ دی صحیح ده ځکه تاسو ته پته ده چې په دې کې څه دي په دې کې کروموټو پلاس دی یا کروموټو فورس دی دغه شان دی د دې دا کلر چې کوم دی اوس به تاسو ته چې د دې دا کلر چې کوم دی یا ګولډن براون ولی دی ځکه چې په دې کې څه پریزنٹ دی په دې کې پریزنٹ دی پیکو زینتین چې کوم دی هغه په دې کې پریزنٹ دی ځکه د دې دا کلر چې کوم دی هغه براون دی دغه شان دی په دې کې ادر پوټو سنتټک فیگمنٹ چې کوم دی هغه هم پریزنٹ دی چې پای کې کلوروفیل اے دی کلوروفیل سی دی بیٹا کیروٹینز دی دغه شان زینتوفیلز دی فیرنائڈز دی یا مختلف قسم کی کروموٹیو فور چې کوم دی هغه په دې کې پریزنٹ دی صحیح ده دغه شان ته منګه وې چې په دې کې تھری لیئر دی د سلوال پای کې پیکٹین یا سیلولوز نه یا مختلف قسم کی سیلولوز نه چې کوم دی یا پیکٹین لیئر نه چې کوم دا جوړ شوی دا د سیل سټرکچر منګه اوس وې چې د دې دا کلر چې کوم دی تاسو ته پته ده و چې د دې دا کلر چې کوم دی براون چې کوم دی ولې دی ځکه په دې کې پیکو زینتین دی په دې کې مختلف قسم کی پوټوسنتیک فیگمنٹ چې کوم دی اغم سوری پوټوسنتیک فیگمنٹ چې کوم دی اغم پریز لکه کلوروفیل اے سی واخلی بیٹا کیروٹینز واخلی یا زینتوفیلز واخلی صحیح ده یا مختلف قسم کی کروموٹوفورز واخلی صحیح ده دا څه دي دا د سیل سټرکچر چې کوم دی هغه موږ د ایکټو کارپس چې کوم دی هغه وی یا فایرنیټ چې کوم دی سټوریج آف فوډ چې کوم دی کې په دې کې ویل ډیولپ نیوکلیس دی ځکه چې دا یوکیریاټک دی صحیح ده په دې کې سایټوپلازم دی صحیح ده دغه شان ته موږ دا د ایکټو کارپس چې کوم دی د دې سیل سټرکچر وی اوس موږ وایو ریپروډکشن د ایکټو کارپس چې کوم دی هغه په دې کې ای سیکشوال ریپروډکشن او سیکشوال ریپروډکشن چې کوم دی هغه کیږي دغه شان وی د ایکټو کارپس ریپروڈیو ای سیکشولی بای د زوسپور یا ان سیکشولی آیسوگیمی ان این آیسوگیمی صحیح ده دغه شان تی دا به ډیټیل سره وایو دغه شان او گیمس ټایپ آف ای سیکشوال ریپروډکشن چې کوم دی په دې کې ایف سنډي نو موږ به اوس د ای سیکشوال ریپروڈکشن وایو چې ای سیکشوال ریپروڈکشن چې کوم دی دست پته د چې په دې کې زوس پور پارمیشن کیږي صحیح ده اوس به چې د ای سیکشوال ریپروڈکشن بای مین بای پلیجیلیټ صحیح ده هیپلایټ زوس پور پروڈیوز ان ون آرکاډ یونین لوکولر سپورنجیا تاسو ته وایي چې په ای سیکشوال ریپروڈکشن کې به موږ یو هیپلایټ زوس پور وایو چې هغه پروڈیوس کوي یونی لوکولر سپورنجیا او ڈیپلائڈ زوسپور چې کوم دی هغه داسې پلوری لوکولر سپورنجیا چې کوم دی په دې ایسیکشوال ریپروڈکشن کې به موږ وایو او بوت کاین چې کوم دی سپورنجیا ان دا سیم ڈیپلائڈ پلانٹ صحیح ده دا دواړه چې کوم دی لکه یونی لوکولر سپورنجیا شوه یا پلوری لوکولر سپورنجیا چې کوم دی داسې دی بوت کاین سپورنجیا کوم دی دا چې کوم دی ڈیپلائڈ پلانٹ یا وچ از دا سیپروفائٹ دغه شانتی اوس په موږ وایو د ریپروډکشن آف ایکټوکارپس یونی لوکولر سپورنجیا صحیح ده یونی لوکولر مطلب دا دی چې یونی لوکولر دی چې مختلف قسم سنگل کیویټیز بکی یا سنگل سپیس چې کوم دی و یونی لوکولر سپورنجیا ڈیولپ فرام ٹرمینل سیل آف شارٹ لیٹرل برانچ دا مختلف تاسو په نظر راځي چې د دې زنده یونی لوکولر مختلف شارٹ برانچ چې کوم دی دلته شارٹ برانچ نه چې کوم دی اب څه کیږي د شارٹ لیٹرل برانچ نه چې کوم دی هغه به دا یونی لوکولر سپورنجیا چې کوم دی هغه سٹارټ کیږي دغه شان دي تاسو دا وایي چې د نیوکلیس آس پورنجیا ډیوایډ مایټاټیکلی ځکه و یونی لوکولر سپورنجیا چې کوم دی په دې کې به څه کیږي دا مین پوینټ دی چې په دې کې به میوسیس کیږي او دا چې کوم دی څه به هیفلایټ وایي صحیح ده دا پوینټ چې کوم دی یا سادی چې یونی لوکولر سپورنجیا چې کوم دی پای کې وسی پای کې به میوسیس کیږي او هیفلایټ وایي صحیح ده هیفلایټ
زوس پورنجیا چې کوم دی هیفلیټ چې کوم دی او هیفلیټ ذکر چې بدی کیسه کې میاسس کیږي صحیح ده دغه شانتې تاسو بیا دا وایي چې کله د 34 نه والا د 64 ډاټر نیوکلیا چې کوم دی میاټیکلی صحیح شو یا میاسس کله چې کوم دی دا ډاټر نیوکلیا پیدا شي صحیح ده نو مختلف قسم کې موږ تاسو ته ډایګرام دلته ور کړلې لاول دا ډایګرام دی صحیح ده نو په دې کې چې کوم دی دا یونیلیکولر سپورنجی چې کوم دی مختلف قسم کې یو لیټر ټرمینل چې کوم دی یو شارټ برانچ چې کوم دی هغه پروډیوس کو د دې نه پس چې کله مختلف قسم کې تاسو ته پته ده چې دا به ون سیل ته چې کوم دی دلته به موږ تاسو ډایګرام وکاږو چې دا یونیلیکولر سپورنجی چې کوم دی لاول چې کوم دی کې میاسیز کې فور سیل ته به دغه شي صحیح ده د پور سیل نه چې کوم دی بیا به کې سو شي مختلف قسم کې میاسز وشي نو دا چې کوم دی څه ته به 16 ته 16 نه چې کوم دی بیا به 32 ته صحیح 32 سیل چې کوم دی داسې پروډیوس کړي د هغې نفس چې کوم دی اوس دا خو موږ ویللي مخکې او تاسو ته به پته هم وي اوس د یونیلیکولر سپورنجی چې کوم دی مختلف قسم کې دا چې کله 32 ټو 64 ته ورسیږي نو مختلف قسم کې د دې نه داسې شي کروموټو سو ته سایټوپلازم چې کوم دی د دې نه څه شي ارینج شي صحیح شو یا چې کوم مختلف قسم نیوکلیس چې کوم دی صحیح د دې دا شیپ میټا مارفوسس په دې کې د دې دا شیپ چې کوم دی صحیح داسې مختلف قسم د دې نه تاسو هم دلته ډایګرام وکاږو چې په دې کې مختلف قسم کې دغه شان دی شیپ چې کوم دی هغه جوړ کی صحیح شو دغه شان کروموټیو فور چې کوم دی پروډیوس کی پروټوپلازم چې کوم دی ډیولپ کی په دې کې او دې ته میوزیوسپور ځکه ویلی شي چې په دې کې میاسس کیږي صحیح ده نو چې کله دا مختلف قسم دا به بلس شي دغه سیلوال چې کوم دی او دې نه به چې کوم دی پلایجیل چې کوم دی هغه راوځي هغه به ان ایکول سایز کې وي صحیح ده ځکه چې یو پلایجیل به داسې غوندې شیپ پهوي یو چې کوم دی هغه به سمالر وي او بل چې کوم دی هغه به لارجر وي او دا یو چې کوم دی لارجر دا به صحیح دا به فارورډ طرف ته وي او سمالر چې کوم دی هغه به بیکورډ طرف ته وي نو موږ اوس وي یونیلیکولر سپورنجیا یونیلر دې ته ځکه ویلی شي چې په دې کې صرف هیفلایټ وي هیفلایټ کې چې کوم دی میاسس کیږي صحیح ده کروموټیو فور چې کوم دی چې کله 34 نه 64 ته ورسي نو مختلف قسم کې پروټوپلازم چې کوم دی نیوکلیس د دې نه صحیح سراؤنډیډ شي صحیح ده یا میزو زوسپور چې کوم دی دا پروډیوس کی صحیح ده هغه به ان ایکول سایز دا به د دې سیل نه راوځي او داسې غوندې شیپ پی صحیح ده داسې یونیلیکولر سپورنجیا صحیح ده اوس موږ وایو پروریلیکولر سپورنجیا دې ته ویلی شي چې دا به صحیح دا به په ډیفلیټ کې کیږي صحیح ده ډیفلیټ کې به کیږي او موږ ووایو چې په ډیفلیټ کې به کیږي خو دا چې کوم دی په دې کې به مایټوسس کیږي صحیح ده دغه شان په دې کې به ډیویژنس کیږي لکه ڈائگرام کی وہ نظر راضی چپدی کی وہ ہم ٹرانسفر ڈویژن کی گئی ہم بہ ورٹیکل داس دے تاس تو ہم ڈائگرام کو آگو وہ ٹرانسفر ڈویژن چکم دے داس ہی بھائی کی گئی مختلف ٹرانسفر ڈویژن اپدی کی بھیا ورٹیکل ڈویژن داس ہم کی گئی ورٹیکل ڈویژن بپدی کی ہم کی گئی صحیح دا داس دے ڈیفلیٹ دے صحیح دا سو اچی یونیلیکولر سپورنجیا دس ڈیولپ آن ٹرمینلس آف شارٹ لیٹر برانچ صحیح ده بیا به څه وایي چې ټرانسفر مایټاټک ډیویژن به پکې وشي ښه د سکس نواله ټویلو پورې به چې کوم دی کله سیل پروډیوس کی نو دوی چې کوم دی سچل بو کی مایټاټک ډیویژن بو کی صحیح ده دغه شانتي چې کله څه وایي چې د ورټیکل ان ټرانسفر ډیویژن ریپیټلی پرام کون لا سټرکچر 100 سمال کوبایډل سیل چې کوم دی هغه رینج شي د 20 نواله د 40 د ټرانسفر سیلونه نو مختلف قسم کی سجل بوشی لکا تاسو دلته دا وای دا سی غونتی شیپ نو پدی کی بار ٹرانسفر روم ڈویژن وشی او ورٹیکل ڈویژن بو بکی هم وشی صحیح دا دا غینه پس چی گم دے پدی کی با ڈائیگرام ته ګورئ چې کلا دی کی ٹرانسفر او ورٹیکل ڈویژن وشو دا تاسو دا چی گم دے سدے ورٹیکل او ٹرانسفر ڈویژن چی گم دے پدی کی وشو د دې نه چې کوم دی د هغې نه پس چې کوم دی د دې باندې څه کې سایټوپلازم چې کوم دی نیوکلیس د دې نه چاپېره شي او دی چې کوم دی بهر ته راوځي صحیح ده چې کله بهر ته راوځي صحیح ده
اوس سوی چې دیتا خپل شیپ چې کوم دی هغه چینج کی میٹا مارفاسس په دی خپل شیپ چې کوم دی هغه چینج کی صحیح دا دا چې کوم دی بای پلاجیلیټډ بای صحیح دا په دی کې زکا دیتا مایٹوزوسپور زک ویلې شي چې د ریزلټ اپ دی کې مایټوسس شي صحیح دا او دا به ډیفلیټ کیږي دغه شان دا وسی ان ایکول سایز کی وای صحیح دا دغه شان تی دا پرولیکولر سپورنج دی ته ویلې شي چې تاسو ته پته دا چې په دې کې صحیح مینی کیویټی مینی سپیس لګې دا مینی کیویټی مینی سپیس چې کوم دی په دې کې پریزنٹ دی نو تاسو ته پته دا موږ وو یونیلیکولر دا فا هیفلایټ کیږي په دې کې میاسس کیږي دغه شان تی د پرولیکولر سپورنج ته ویلې ویلې شي زکات چې په دې کې څه کیږي په دې کې چې کوم دی په دې کې مایٹوسس کیږي په ڈی فلیٹ پلانٹ کې کیږي صحیح دا په دې کې ٹرانسفر ورٹیکل ڈویژن کیږي مینی کیویٹی چې کوم دی په دې کې پریزنٹ دی میٹا مارپاسس په دې کې کیږي چې دی آ شیپ چې کوم دی هغه بدل کی صحیح دا دغه شان دی اوس موږ وایو دا جرمنیشن آف زو سپور چې آیا جرمنیشن آف زو سپور چې کوم دی لکه یونیلیکولر آف پرولی لوکولر چې کوم دی هغه موږ وی چې آیا اوس منگو یونیلیکولر سپورنج چې کوم دی په دې کې میاسس کیږي د تصویر شي میوزوسپور وته ویلې شي صحیح ده او دغه شان تی بل زوسپور چې کوم دی هغه پرولیکولر سپورنج په دې کې مایټاسس کیږي په دې کې څه کیږي مایټاسس وشي او د خپل لکه دو بار ته رسیل نه راووتو تاسو د ډایګرام نو چې کله د سو کې د خپل پلیجلا چې کوم دی هغه لاس کې د دې حاصل چې کوم دی تک وارډ شي صحیح ده او دې کې یو جرم ټیوب چې کوم دی هغه فائدہ شي لکه دا جرم ټیوب او دینه بیا چې کوم دی یو پروسټیټ سیستم چې کوم دی هغه جوړ شي دې ته څه ویلې شي دې ته جرمینیشن آف زوسپور په دې کې ټو ټایپ آف څه کیږي جرمینیشن کیږي دا فسٹ ون از یونیلیکولر چې پای کې میاسس کیږي او میاسس چې کوم دی هغه په څه کې هیفلایټ کی او دا چې کوم دی پرولیکولر په دې کې مایټاسس کیږي او دا په ډیفلیټ کیږي او جرم ټیوب چې کوم دی وای چې کله دا بار ته راوځي دا پلیجیلا صحیح ده دا خپل دا پلیجیلا چې کوم دی لاس کې او داسې تک وړ شي دغه شان یو جرم ټیوب پیدا کی او دغه جرم ټیوب نه واپس چې کوم دی پروسټیټ سیستم جوړ شي او د دغه پروسټیټ سیستم نه واپس چې کوم دی بل سیستم جوړ آی ته پروجیکټنګ سیستم ویلې شي اوس موږ وایو سیکشوال ریپروډکشن چې آیا سیکشوال ریپروډکشن به اوس موږ وایو چې سیکشوال ریپروډکشن څه ته ویلی شي و سیکشوال ریپروڈکشن جدا آئسو گیمس تے آئسو گیمس مطلب دے گیمیٹ سیمیلر ان سائز چپ سیمیلر سائز کی صحیح دا او دا چی کم دی ہومو تیلک چی ہومو تیلک مطلب دا دے چی بوت گیمیٹ آر پروڈیو ان سیم پلانٹ چپ سیم پلانٹ کی انتصر دیتولے شی ہومو تیلک صحیح دا بیا سو چی دا گیمیٹ پروڈیوز مینی الانگیٹ سی سیل بائی شارٹ سٹاک بائی صحیح دا دا شانتی دیتا پروری لوکولر گیمیٹن جا به ویلی شي او دا به دقیږي هیفلیټ پلانټ کې دې کې یو ډیپ سوچ پکار دی ځکه چې موږ پروری لوکولر د غویلی وو چې دا چې کوم دی په څه کیږي دا په مایټاسس کې کیږي او دا چې کوم دی په ډیفلیټ خودلته وایي هیفلیټ وایي صحیح ده بیا چې وایي دلته چې دا ډیولپ آف گیمیٹن سیمیلر دیٹ آف پروری لوکولر سپورنجیا بیا وایي چې دیس ډیولپ فرام د سیل آف لیٹرن برانچ نه به کیږي صحیح ده دغه گیمیٹنج چې کوم دی په دې کې مایٹوٹیکلی ٹرانسفر ڈویژن وشي او ورٹیکل صحیح ده چې 24 نه 40 ٹرانسفر روز جوړ کی نو دا چې کوم دی خپل شیپ چې کوم دی هغه کوبایڈل کی په دې کې به میٹا مارپاسس بیا وشي خپل شیپ په بدل کی دا به بای پلیجیلیٹڈ بای صحیح ده هیفلیٹ زو گیمیٹ چې کوم دی هغه دې کې فائدہ شی لکھا دلہ ڈائیگرام کی گو رہی دا تست پہ نظر ہے پرولی لکولر دے اپرولی اور کیسے دے مینی کیویٹیز دی صحیح دا دغ شانتی چکلا مختلف قسم کی دا مختلف قسم کی دی دا یو سل لے پدینہ چگم دے پروٹو پلازم یا نیوکلس تاو شی دغ شانتی مختلف قسم کی تست پہ نظر رازی چی دا سشو دا کلمپ پارمیشن چگم دے پدی کیو شو کرومیٹی فور لکا میل کلمپ پارمیشن دا وی چی یو گیمیٹ چکن دے اگر لیس ایکٹیو دے یا یو گیمیٹ چ مور ایکٹیو دے نا مور ایکٹیو پر لیس ایکٹیو پر سیسی شی لارڈ شین دے تسو دے کلمپ پارمیشن زیری شی دغه شان تی دا منگو وی چی سیکشوال ریپروڈکشن چکن دے اگر آئسو گیمز آئسو چی گیمیٹ سیمیلر سائز کی وی سیدا یا ہومو تیلک چ بوت گیمیٹ پروڈیوس دا پلانٹ باڈی سیدا چ بوت گیمیٹ آر پروڈیوس چ پ سیم پلانٹ کی
داسه دی سیکشوال ریپروډکشنز دی صحیح ده دا مختلف قسم د دینه زایګوټ جوړ کو صحیح ده دینه سره جوړ کو زایګوټ چې کوم دی هغه جوړ کو دغه شان وس وای الټرنیشن اف جرنیشن دی ته ویل شي چې د سپوروفیټک گیمیټ نه چې کوم دی هغه څه جوړیږي گیمیټوفیټک جنریشن صحیح ده سوچی د سپوروپیټک از د ڈپلائڈ ځکه چې بدی کې ٹو ٹائپ تھی یو پرولیکولر سپورنجی دا اور بل چی کہنے یونیلیکولر کی وہ دیتا میوز سپور زکھ ویلے شی بدی کی میاسس کی گی او دی داتا سویلے شی پرولیکولر تا مائٹوز سپور زکھ ویلے شی چی بدی کی مائٹاسس کی گی صحیح دا بیا وہ چی مائٹاسس جرمینیٹ ان ڈیفلیٹ سپوروفائٹ صحیح دا بیا وہ میوز سپور چی کہنے آغا ہے فلائٹ دیٹ بی یونیلیکولر گیمیٹینجیا صحیح ده دغه شیان په دې کې ډایګرام کې به مونږ تاسو پوه کړو چې د سپوروفیټک نه گیمیټوفیټک او د گیمینوفیټک نه سپوروفیټ کوم دی جوړیږي نو د تصویر الټرنیشن آف جنریشن ډایګرام کې ګورئ د ای سیکشوال سایکل ته ګورئ چې په دې کې مختلف زوسپور چې کوم دی هغه فائدہ شو دغه زوسپور چې کوم دی د نه ځای مختلف قسم کې پلانټ چې کوم دی هغه یا سپوروفیټک چې کوم دی هغه جوړ شو دغه سپوروفیټک نه چکم دی بیا سره جوړو واپس چکم دی گیمیټوفیټک چکم دی هغه څنګه جوړیږي صحیح ده یا د گیمیټوفیټک نه چکم دی سپوروفیټک څنګه جوړیږي صحیح ده ای سیکشوال او سیکشوال ریپروډکشن د سیریز الټرنیشنز اف جنریشن نو نه ټاپک چکم دی هغه بالکل اسانو دوباره به یو پیر ریوایز کو چې منګا نن وې چې ایکٹوکارپس د دې اکرنس آیا دا په کوم ځای کې موجود دی نو موږ ته څه وایي چې دا په واټر براون ایل جی دی مختلف قسم کې دا په کولډ واټر چې کوم دی پریزنٹ دی صحیح ده اوس موږ د دې سټرکچر وایي په دې سټرکچر چې کوم دوړ یو پروسټیټ دی دې چې دا پروسټیټ سیستم دی صحیح ده او دا چې کوم دی ایفیفیټک دی صحیح ده مختلف قسم کې فینیټرین دا هاسټ دی دغه شان دی پروجیکٹین سسٹم د لفاظ دي ته سو دي پروجیکٹین سسٹم په دې پروجیکٹین سسٹم کې چې دی یو یونیلیکولر یو پلوریلیکولر چې دی هغه مختلف قسم کې دا پریزنٹي صحیح ده دا یونیسیلیټی سیل سټرکچر چې دی مختلف قسم سیلولوز نه جوړ لې دغه شانتي منګه ریپروډکشن وی ای سیکشوال ریپروډکشن ای سیکشوال کې منګه دغه وی یو یونیلیکولر سپورنجیا چې په دې کې سکیږي په دې کې میاسس کیږي او دا چې کوم دی په دې کې څه کیږي میاسس کیږي او په دې کې صرف اونلی ون کیویټیز چې کوم دی هغه نه پریزنٹ لکه مختلف قسم کې داسې پریزنٹ دي په دې ته میوز سپور ځکه ویلی شي چې په دې کې صرف د زو سپور چې کوم دی فارمیشن کیږي صرف د میاسس په ذریعه دغه شان تھی پرولیکولر سپورنجا موږ وایي چې په دې کې څه کیږي په دې کې مایټاسس کیږي صحیح ده او دې ته دغه سو مایټاسس په دې کې کیږي صحیح ده په دې کې څه کیږي مائٹاٹک ڈویژن کیږي صحیح ده دغه شان تھی منگا دا ڈائگرام وی بیا جرمینیشن آف زوسپور څنګه کی لکه مختلف قسم کی دا راوتو صحیح ده د دین دا پلیجیل چې کوم دا د سیلوال چې کوم دی تک شي او مختلف قسم یو جرم ٹیوب جو آج جرم ٹیوب نه واپس چې کوم دی یو پروسٹیٹ سسٹم جوړ دی جرمینیشن آف زوسپور ویل شي سیکشوال ریپروڈکشن منگی سیکشوال آئسوگیمس دی سے آئسوگیمس مطلب دا دے چی سیمیلر سائز کی چکن دے گیمیٹ پریزنٹ ہوموتیلے کی ہوموتیلے مطلب دا دے چی بوت گیمیٹ چکن دے اگر پریزنٹ پر سیم پلانٹ کی صحیح دا دغشن ورٹیکل روز یا ٹرانسفر ڈویژن کی لگا دل دا دا چکن دے رس دے دا ٹرانسفر ڈویژن دے او دا ورٹیکل ڈویژن دے صحیح دا دغشان تھی منگ بیا ہوئے الٹرنیشن آف جنریشن وی چیز چی د سپوروفیٹک نہ گیمیٹوفیٹک جڑی گی اور دا گیمیٹوفیٹک نہ واپس سپوروفیٹک جڑی گی دے تس ویلے شی دے تیلے شی الٹرنیشن آف جنریشن دا نئے ٹاپک ہو زمنگا ایکٹوکارپس نو تھینک یو فار واچنگ جزاک اللہ والسلام